د لوی سپیشلی خدای په نامه ګرانو ماشومانو السلام علیکم. ډیر خوشاله یم چې نن می تاسو ته یوې بلې کیسې راوړې ده. زموږ د نننۍ کیسه عنوان د شکون لپاره جامې ده. دا کتاب جامې ریشیا لیکلې ده او محمد ناصر صدیقی د درخت دانش کتابتون لپاره پښتو ته ژباړلې ده. شګلالیو راځي چې کیسه پایل وکړو. نوې کال نږدې دی. گیتوم تارکشه ډیر باید کار وکړي. گیتوم په تعجب سره وایي، زه د کورو لپاره څنګه کالی جوړ کړم؟ لومړنۍ جامې چې گیتوم جوړې کړې ډیرې نازکه وې. دویمې جامې ډیرې کلکې وې. کورو حتی په هغې کې ګرځېدلی نه شوه. کورو فکر کوي، زه باید په نوي کال کې په کور کې پاتې شم. گیتوم فکر کوي، په یوه ډول به د کورو لپاره جامې جوړې کړم، خو نورې جامې هم ورسره جوړې نه شوې. یوازې له مخې هغه پټ کړی و. کورو گیتوم ته ژاړي، زما سره هیڅ کالی نه جوړېږي. اوس د نوی کال شپه و. گیتوم ټوله شپه کار وکړ، ټوله شپه یې خوب ونه کړ. هغې د کورو د اغیزو ترمنځ ښکلی ډیزاین وګنډلو. د نوی کال پر ورځ هر چا ښکلی جامې په ځان کړې وې. ډېرې سیالۍ ډالۍ او مډالونه وو. کورو د شو جامو مډال ترلاسه کړ، خو تر ټول ښه مډال د کال د خورا ښه کارګر لپاره و. او تاسو پوهیږی چې دا مډال چا وکتلو؟ پای. ښه ګلالیو کوچنیانو، خدای دې وکړي چې دا لندې قصې مو د خوشي ورګرځېدلی وي. موږ د درخت دانش کتابتون کې ډېرې په زړه پورې کتابونه او کیسې ستاسو لپاره لرو. تاسو کولی شي چې www.ddl.af ته ولاړ شي او داسې په زړه پورې قصې هلته ولولي، واوري او ډاونلوډ وکړي. تر بله ورځ او یوې بلې کیسې. د خدای په امان.